د الزاریات مبارکه سوره چې د قرآن عظیم الشان یو 50مه سوره ده په مکې معظمې کې را نازله شوې ده. 80 مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اورئ. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. پناه وړم الله تعالی شړل شوي شیطان څخه. بسم الله الرحمن الرحیم. د الله په نوم چې ډېر زیات مهربان پوره رحم لرونکی دی. والذاريات ذروا فالحاملات وقرا فالجاريات يسرا فالمقسمات أمرا إنما توعدون لصادق وإن الدين لواقع. قسم دی په هغو بادونو چې د دوړو او ګردونو الوزونکي دي، بیا له اوبو نه د درنې شوې وریځې پورته کوونکي دي، بیا په سپک رفتارۍ سره چلیدونکي دي، بیا د یو لوی کار یعنې باران ویشونکي دي. حقا دا د کوم شي نه چې تاسې ویرول کیږئ هغه رښتیا دي او د عملونو جزا رومرو رامنځته کیدونکې ده. والسماء ذات الحبك إنكم لفي قول مختلف يؤفك عنه من أفك. قسم دی په بیلابیلو شکلونو لرونکي آسمان باندې د آخرت په باب ستاسې خبره یو تر بله مختلفه ده. له هغه نه همغه څوک اوړي چې له حق نه ګرځېدلي دي. قتل الخراصون الذين هم في غمرة ساهون يسألون أيان يوم الدين. وژل شول په اټکل او ګمان سره حکم صادرونکي یعنی دروغ ویونکي هغه کسان چې په جهالت کې غرق او په غفلت کې بیوخه بې فکره دي. پوښتنه کوي د جزا ورځ به نو کله راشي. يوم هم على النار يفتنون ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون. په هغه ورځ به راشي چې کله دوی په اور وازمویل شي، دوی ته به وویل شي اوس د خپلې فتنې خوند وڅکئ. دا همغه شی دی چې د هغې لپاره تاسې بیړه کوله. إن المتقين في جنات وعيون آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين. البته پرهیزګاران به په هغه ورځ کې په باغونو او د چینو ترڅنګ وي. د هغوی پروردګار چې هر څه هغوی ته ورکړي په خوښۍ سره به یې اخیستونکي وي. بېشکه دوی د دغې ورځې څخه پخوا نیکي کوونکي وو. كانوا قليلا من الليل ما يهجعون. هغوی د هغې ورځې له راتګ نه مخکې د شپې له مخې ډېر لږ ویده کېدل. وبالأسحار هم يستغفرون. او بیا دوی د شپې په وروستیو شېبو کې بخښنه وغوښتله. وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. او د دوی په مالونو کې حق د هغه فقیر لپاره چې سوال کوي او هغه فقیر لپاره چې له سوال نه ډډه کوي. وفي الأرض آيات للموقنين وفي أنفسكم أفلا تبصرون. په ځمکه کې ډېرې نښانې دي د باور کوونکو لپاره او په خپله ستاسې په خپل وجود کې آیا تاسې نه وینئ؟ وفي السماء رزقكم وما توعدون. په همدې آسمان کې د ستاسې روزي هم او هغه شی هم چې له تاسې سره د هغه وعده کیږي. فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. نو قسم دی د آسمان او ځمکې په مالک باندې دا خبره یعنی وعده حق ده، همداسې یقیني لکه چې تاسې غږیږئ.
هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين؟ ای پیغمبره، آیا د ابراهیم د معززو میلمنو کیسه درته رسېدلې ده؟ إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون. کله چې هغوی د هغه کره راغلل نو وی ویل پر تا سلام دی. ابراهیم ویل پر تاسې هم سلام دی، خو له ځانه سره یې وویل څه ناشنا شانته خلک دي. فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين فقربه إليهم قال ألا تأكلون. بیا هغه غلی غوندې خپلې کورنۍ ته ورغی او یو چاغ تازه ورید کړی خوسه یې راوړ د میلمنو مخې ته یې وړاندې کړ. هغه وویل آیا تاسې نه خورئ؟ فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم. بیا هغه په خپل زړه کې له هغو نه وویرېده. هغوی ورته وویل مه ویرېږه او هغه ته یې د یو هوښیار زوی د پیدایښت زیری ورکړ. فأقبلت امرأته في صرة فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم. د دې په اورېدلو د هغه میرمن له خوشحالۍ نه په چیغه ور وړاندې شوه او خپل مخ یې وواهه. ویې ویل زه زړه او شنډه به څنګه د اولاد څښتنه کېږم؟ قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم. هغوی وویل همدغسې ستا پروردګار فرمایلی دي، هغه د حکمت څښتن دی او په هر څه پوهیږي. قال فما خطبكم أيها المرسلون؟ ابراهیم وویل ای د الله استازو تاسې څه وظیفه په مخ کې لرئ؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجارة من طين مسومة عند ربك للمسرفين. هغوی وویل موږ د یو مجرم قوم خواته لیږل شوي یو تر څو چې پر هغو باندې د پخې شوې خټې تیږې ووروو چې ستا د پروردګار په وړاندې له حد څخه تیري کوونکو لپاره نښه کړای شوي دي. فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين. بیا موږ هغه ټول خلک چې په هغه سیمه کې مؤمنانو راوویستل. فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين. او هلته موږ له یو کور نه پرته د مسلمانانو بل هیڅ کور ونه مونده. وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم. لدې وروسته موږ هلته فقط یوه نښانه د هغو خلکو لپاره پرېښوده چې له دردناک عذاب څخه ویریږي. وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين. او ستاسې لپاره نښانه ده د موسی په قصه کې کله چې موږ هغه د څرګند دلیل سره فرعون ته ولېږه. فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون. نو هغه په خپل قوت مغرور تاو شو او ویې ویل دا کوډګر دی یا لیونی دی. فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم. په پای کې موږ هغه او د هغه لښکرې ونیولې او ټول مو په سمندر کې وغورځول او هغه پړه او ملامت شو. وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم. او ستاسې لپاره نښانه ده په عادیانو کې کله چې موږ پر هغو باندې یو داسې سپیره یعنې شنډ کوونکی باد ولیږه چې په هر شي باندې به هغه تیر شو لکه رژېدلي واښه تباه کوو. وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين. او ستاسې لپاره نښانه ده په سمودیانو کې کله چې هغو ته ویل شوي وو چې په خپل دغه ژوندانه کې تر یو خاص وخت پورې مزې چرچې وکړئ.
فعتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون. خو د دې ویرولو د پاسه هم هغوی د خپل پروردګار د امر نه سرغړاوی وکړ. نو په داسې حال کې چې دوی ورته کاته تندر دوی ونیول، یعنی په رڼا ورځ. فما استطاعوا من قيام وما كانوا منتصرين. بیا نه په هغو کې د پاڅېدو وس مجال او نه هغوی خپل ځان ژغورلی شو. وقوم نوح من قبل إنهم كانوا قوما فاسقين. او له دغو ټولو نه مخکې موږ د نوح قوم هلاک کړ ځکه چې هغوی فاسقان. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. اسمان موږ په خپل قدرت سره جوړ کړی دی او موږ د دې وس لرو. والأرض فرشناها فنعم الماهدون. ځمکه موږ غوړولې ده او موږ ډېر ښه غوړونکي یو. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. او موږ د هر شي جوړې پیدا کړې ښایي چې تاسې له دې نه درس واخلئ. ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين. نو ورمنډه یعنې رجوع کړئ د الله خواته، بېشکه زه ستاسې لپاره د هغه له خوا ښکاره خبردار درکوونکی یم. ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين. او له الله سره کوم بل معبود منیسئ، زه ستاسې لپاره د هغه له خوا ښکاره څرګند خبردار درکوونکی یم. كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون. همدغسې شوي دي له دوی نه مخکې قومونو ته هم هیڅ پیغمبر داسې نه دی راغلی چې هغوی ورته نه وي ویلي چې دا کوډګر دی یا لیونی. أتواصوا به بل هم قوم طاغون. آیا دوی کافرانو ټولو د پیغمبرانو سره د مخالفت د کولو دپاره په خپلو منځو کې په دې باندې څه تړون کړی دی؟ نه، بلکې دوی ټول سرغړونکي خلک دي. فتول عنهم فما أنت بملوم. نو ای پیغمبره دوی نه مخ واړوه، پر تا هیڅ ملامتي نشته. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. البته نصیحت کوه ځکه چې نصیحت د مؤمنانو لپاره ګټور دی. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما پیریان او انسانان له دې پرته د بل څه کار لپاره نه دي پیدا کړي چې هغوی زما بندګي وکړي. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. زه له هغو نه څه روزي نه غواړم او نه دا غواړم چې هغوی ما ته خواړه راکړي. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. الله خو په خپله ښه روزي رسان دی، د ډېر قوت خاوند او زورور. فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون. نو کومو کسانو چې ظلم کړی دی دوی ته هم خپله برخه عذاب تیار دی، لکه چې د هم دوی په څیر خلکو ته د هغوی خپلې برخې رسیدلی دي. د دې لپاره د دوی له مانه په منډه د عذاب غوښتنه نه کوي. فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون. په پای کې د کافرانو لپاره تباهي ده په هغه ورځ چې دوی له هغې نه ویرول کیږي. صدق الله العظيم. الله ستر رښتیا ویونکی دی.